سخن هفته. لطفاً با چینل ما مشترک شوید. و سلامون مو هر کلای کوم تاسو له شمشاد رادیو تلویزیون څخه دی تاودو باسونو پروگرام ګوري. اروپای ټولنه وای چې اسلامی امارات سره باید نړی تعامل وکړي، خو د رسمیت باندې نه پیژني، ځکه چې ځینې شرایط دي چې هغه باید اسلامی امارات پوره کړي. له دې وړاندې نورو نړیوالو سیمه ییزو ادرسونو هم د امریکې په شمول ویلي وو چې د رسمیت پیژندنې په بدل کې موږ شرایط لرو. بلخوا سینن راپور خپروي چې په قطر کې د اسلامی امارات او د امریکا د لوړ پوړو استازو ترمنځ ناسته سوې ده. په دغه ناسته کې له افغانستان څخه د اسلامی امارات د استخباراتو ریاست رئیس د پلاوي مشرکې، او په امریکایي لوري کې د دوی د استخباراتو سی آی مرستیال مشرکې د پلاوي خالدی صاحب، نړۍ له اسلامی امارات سره تعامل ته څومره نږدې سوې؟ سلامونه ټولو ته، تاسو میلمنو ته، تاسو کتونکو ته. زما په نظر تر نړۍ هیڅ نږدې شوی نه ده طالبان سره، ځکه چې طالبانو هیڅ هغه کار نه دی کړی چې نړۍ دوی په رسمیت وپیژني. نه په د اروپایي ټولنه، په طور مثال ما په پنځه میاشتې مخکې په بروکسل کې توماس نیکلسن سره خبرې درلودې، د هغه د اتحادیې اروپا نماینده د افغانستان په باره کې. هغه وویل چې دوی پنځه اصل لري د افغانستان د طالبانو دولت د پیژندنې لپاره. یو دا دی چې په افغانستان کې یو همشمول حکومت ایجاد شي. په همشمول هغه داسې معنا ما چې پوښتنه ترې وکړه، هغه وایي چې هلته باید افغانستان نفوذ ځان په دې حکومت کې وګوري. هغه ترکیب چې د همشمول په وړاندې کېږي چې مشخصې څېرې دي، دغسې یو څه شته که نه شته؟ نه، مشخصې څېرې منظور نه دی. منظور دا دی چې د حکومت د خلکو نماینده وي. حکومت که افغانستان شده پی 50% د افغانستان نفوذ تشکیلی وي، یو نفر په حکومت کې نشته او د ټول حقوق نه محروم شوی دی. د کار حق نه لري، د تحصیل حق نه لري. او بل دا دی چې قومیت وګوره، دا طالبان حکومت نه 90% پښتانه پکې دي، دا خو سم کار نه دی. او هم نور سیاسي ګروپونه په افغانستان کې هواز طالبان په حق نه لري چې په حکومت کې په اداره کې سهم واخلي. دا نور خلک هم حق لري چې په اداره کې سهم واخلي. دا خلک، یعنی اروپایي ټولنه داسې وایي چې مخکې د دې نه چې بین المللي پیژندنه وشي، باید طالبانو د خلکو نه مشروعیت حاصل کړي. دا یې نه دی کړی. څلور نور هم داسې مشخص وایي چه شي دي؟ بله، دوی میداره چې طالبان و اداره د خلقو اساسي حقوقو چې په شلو کالو کې ترلاسه کړي و، د هغه حفاظت وکړي. هغه یې نه دی کړی. ښځې مخصوصا د ښځو په مقابل کې د طالبان ډېر تېروتنې کړي ده. ښځو هېڅ حق نه لري اوس په جامعه کې. جنسیتي اپارتاید ادامه لري. دریم شرط د اتحادیې اروپا دا و چې خلکو ته، هغه خلک چې نه غواړي په افغانستان کې اوسي او ځان په خطر کې وګوري، دوی ته اجازه ورکړي د افغانستان خارج شي. څلورم شرط د توماس نیکلسن دا و چې د تروریزم سره مقابله وکړي. دا خو ګوري چې هره ورځ تروریستي حملې په افغانستان کې کېږي، دا بله ورځ په دشتبرجي کې، په هرات کې، دلته خلک وژل کېږي. بعضې خبرې موږ ته راځي چې دغه ډلې چې د داعش په نامه دا حملې کوي، یو تعداد طالبانو ډلې دوی سره همکاري کوي. چې اوس چې طالبانو د عقیدتي نظر له لحاظه نه شي کولی د دوی مخه ونیسي. پنځم شرط د اروپا دا دی چې طالبان حکومت داد بشردستانه کمکون و خلکو ته اجازه ورکی دیده کمکون استفاده وکی.
چې نړۍ دوی ته مهیا کوي. مثلا په کوم رقم دوی غواړي؟ اوس په هغه وخت کې چې مونږ چې زه بروکسل کې وم، اتحادیې اروپا ویلي وو چې مونږ یو میلیارد یورو افغانستان دپاره اخیست ورکړي، چې دا کومک دا په ژنیوا کې د ملګرو ملتو په همکارۍ کنفرانس کې دغه ومنل شو چې 1 میلیون یورو افغانستان ته ورکړل شي. دغه 1 میلیون یورو په بشردوستانه کمکونو، هغوی وایي چې دغه کمکونو چې مونږ افغانستان ته ورکوو باید ښځې په کې حق ولري چې هم کمکونه واخلي و هم کمکونو د عرفي په ساحه کې سهم واخلي. انتقاد دا کېږي همیشه چې نړیوال کوم کمکونه چې په تیرو 20 کلو کې م کوه، دوی غوښتل چې په خپل لاس باید کمکونه ورسي. اکثریت کمکونه دوی بیرته خپلو مامورینو ته د معاش او د مصارف ورکوه. نن هم دغه کمکونه ځکه په خپل لاس دوی توضیح کوي چې هغه خپل مصارف په 80% او 70% وباسي، نور بیا هغه څه چې باید ورسیږي نه رسیږي. دلته خو تجارتي موضوع نه ده، دا خو پیسې د انکشافي بودجه نه ده، دا پیسې راځي، دا کالی راځي، دا خیمه راځي، دا د خوراکه مواد راځي، دا نور شیان ارتزاقي مواد چې راځي دا خلکو ته باید ورسول شي. د دې نه او دو دا کومکونه باید په افغانستان که اوس دوی خارجي قراردادیان موجود نه دي چې دا پیسې بیرته خارج ته وځي، دا خو باید خلکو لخوا عرضه شي. اروپایان او امریکایان او نور نړۍ دوی نه غواړي چې د طالبان حکومت په دې کې لاسوهنه وکړي، باید هغوی ته دوی پوه شي چې دا کومکونه خلکو ته رسیږي. رسمیت پیژندنې د تعامل موضوع وړاندې سوې. اروپایي ټولنه وایي چې نړۍ د تعامل وکړي خو رسمیت پیژندنې ته شرایط باید پوره سي. بله، که تاسو یو مهم قرارداد چې طالبانو یو توافقنامه چې امضا کړې دنیا سره، هغه چې د ملګرو ملتو لخوا تصویب شوی ده، د تایید شوی ده، د شورا امنیت لخوا تایید شوی ده، هغه د دوحه تړون دی چې امریکایان و طالبان سره امضا کړې. په هغه تړون کې څه ویل کېږي؟ په هغه کې ویل کېږي چې مونږ امریکایانو ته تعهد کوي چې مونږ د افغانستان نه ووځو، مګر تاسو د خپل خلکو سره، خپل نور ګروپونو سره کینئ، یو سیاسي نقشه د راه د سولې لپاره پیدا کړئ، یو د آینده د دولت په باره کې په خپل افغانانو سره توافق ورسئ. دا خو طالبان خو دا کار ونه کړه، دا خو دا ژمنه یې چې کړې وه تر ځمکو تر خپو لاندې کړه، هیچ چا سره خبرې ونه کړې په دې موضوع باندې. حتی خوشی په قطر کې ناست و په جلسو کې نه ناتله، دا یو نقشه د راه مونږ د طالبان لخوا نه دی اورېدلی چې نقشه د سیاسي د روان حل دپاره کومه ده. دا ژمنه د طالبانو یو حقوقي ژمنه ده چې د ملګرو ملتو لخوا تایید شوې ده، دا باید طالبان ترسره کړي. اوس هم وخت دی، اوس هم کولای شي چې دغه کار وکړي. که دغه کار طالبان وکړي، نړۍ په رسمیت پیژني. هغه دا ده چې د نورو افغاني ډلو ټولنو ګروپونو سره یو ځای کښېني. خالدي صاحب، کوم پرمختګونه تاسو ښیې؟ ځینې افغانستان، نننی افغانستان د 2001 افغانستان نه ځمکې نه اسمان پورې تفاوت لري. په 2001 کال کې چې طالبان په قدرت کې وو، په افغانستان کې په د زیرو کودکانو چې زیږېدنه کېده، د هغې نه 200 دا نوزادان مړه کېده، هغه انفان مورتالیتي ورته بود. دغه اوس پس له 20 کلو نه دغه کم شوی دی 120 او 130 کسو نوزادانو ته. دا ښیي چې په افغانستان کې د صحي د لحاظ ډېر پرمختګ شوی دی. هغه شفاخانه چې اوس په افغانستان کې موجودی، هغه ډاکتران چې په افغانستان کې موجودی، هغه تحصیلات چې موجودی، په 2001 کال کې هیڅ موجود نه و. افغانستان کې دا پاخه سرکونه چې جوړ شوي دي، کیفیت ته یې زه کار نه لرم، مګر چې جوړ شوي دي، د بدخشان نیولې تر نیمروزه پورې، تر پکتیکا پورې، تر ارزی پورې سرکونه موجود دي، تر نیمروزه پورې.
دا په 2001 کال کې موجود نه و. افغانستان کې دا هم هاشمي صاحب چې اوس مون سره خبرې کوي په دې جب کې موبایل فون پراته ده. دا موبایل فون په 2001 کال یو موبایل فون هم په افغانستان کې موجود نه و. اوس 8 میلیونه موبایل فون په افغانستان کې موجود دي. په افغانستان کې په 2001 کال کې در حدود 2.5 میلیونه شاگردان مکتب ته تلل. په 2018 کال کې د طالبان چې بیرته راغله په افغانستان کې 8 میلیون شاگردان مکتب ته تلل. په افغانستان کې دا مطبوعات وګوره، تلویزیونونه وګوره، دا مطبوعاتي دا طبعاتي نشرات وګوره. دا په 2001 کال کې هیڅ نه و. اوس مون پسترګو مگر هاشمي صاحب دا نه وی دا ټول دوی ته توجه نه کوي. دا ټول پرمختګ دی. دا ټول پرمختګ څومره مونږ هوایی تلري اډې لرو په افغانستان کې هوایي ډګرونه لرو چې فعال دي. په 2001 کې مونږ څه درلو؟ هیڅ. د افغانستان د دولت عواید چې د داخلي د منابع لخواره اوس د 2001 کال په تناسب په زر چنده زیات دي. دلته ځینې نور موضوعات هم هاشمي صاحب جواب درلود، لکه د مرستو موضوع چې نن دنیا وایي چې کومکونه باید پر ځای ورسیږي. علیزه صاحب مهرباني، زه که زه دا زما وړاندیز دا د هاشمي صاحب ته زه د زړه د قلب نه امید لرم چې دا د طالبان حکومت لوړ پوري کسان دغسې افکار و نه لري لکه چې هاشمي صاحب لري، ځکه چې که دغه خلک لاړ شي په دوحه کې یا په ژنیوا کې یا په بروکسل کې یا په نیویارک کې خارجیان سره کښېني او هلته د هغوی په مقابل کې دغه دلیلونه چې هاشمي صاحب وړاندې کړل وړاندې کړي د دوی دولت به په زر کالو کې څوک ونه پېژني. دا خو نه کېږي چې تاسو دنیا ته چلنج ورکړئ چې تاسو رژیم د ټولو نه ښه رژیم دی. دا خو نه کېږي چې تاسو ټول دنیا ته چلنج ورکړئ، ځکه چې دا خو د مل وګورئ، دا یو بل خبره چې تام نیکلسن په می په میاشتې ماته یې وکړه، دا و چې ویل چې طالبانو انحصاري حکومت جوړ کړی دی، ټول ملایان پکې موجود دي، وزارت خو یو مسلکي اداره باید وي، د دې ته لاس لاندې باید مسلکي کسان د مسلکي چارو سنبال کړي. په قطر کې ناسته سوې د دواړو خواوو له استازو سره، دغه ناسته د افغانستان لپاره څومره مهمه ده؟ که طالبانو که طالبانو غواړي چې نړۍ په رسمیت وپېژني دغه خاوره کې په یو دایمي حکومت جوړ کړي چې دوامداره وي، سوله وي، دلته باید نړیوالو سره په دې ناستو کې عملي او ډېر معقول رفتار تر مخ لاندې ونیسي. په دنیا غواړي چې اول دغه تروریزم چې دی طالبان او امریکایان سره په دوحه کې ژمنه کړې وه چې دغه د تروریزم مخه په افغانستان کې نیول کېږي، مګر خو موږ ګورو چې هره ورځ چاودنې کېږي. البته د موږ هزارګانو وروڼو په ټوله دنیا کې یو کمپین جوړ کړی چې د هزارګانو جنوسایډ باید ختم شي. دا د طالبان دپاره څومره بد کار دی. ټول هر ورځپانه چې تاسو وسپارئ هغه کې دا شعارونه موجود دي، باید په دې مسایلو باندې اقدام وکړي. دا باید دا د دشت چېورچي مسله ډېره مهمه مسله ده. لطفاً با چینل ما مشترک شوید.